سلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه او جوړ بوی ملګرو. زمونږ نننۍ ویډیو د اوډر شیپینګ په باره کې ده چې موږ ته د امازون نه اوډر راغلی وي او موږ دا اوډر څنګه ریډي کوو او کسټمر ته به څنګه لګو. راځئ چې د ویډیو تر پایه پورې وګورو. لاړ به شو ګوګل ته او لاړ به شو بیا امازون ته. خپل اکاونټ به خلاصه کړو. دلته مو چې کله خپل اکاونټ خلاصه کړه، دلته زمونږ اوس د امازون ډیشبورډ ده. اوس دلته تاسو یې کتلی شئ چې زمونږ سره یو اوډر راغلی دی او دلته یې تاسو ټوډے سیل کتلی شئ چې 38 درهمه ده او دلته تاسو یې کتلی شئ چې بای بوکس وین. اوس دلته په امازون کې دوه رقم طریقې دي د اوډرونو، یو د FBM ده، یو FBA ده. اوس مونږ دلته په ویډیو کې FBM اوډر تاسو ته ښیو چې د FBM اوډر مونږ څنګه کسټمر ته لګو. FBM معنا فلفلمنټ بای مرچنټ. دلته کې اوس پروډکټ زمونږ سره په کور کې یا زمونږ سره په آفیس کې یا زمونږ سره په دکان کې ایښی وي، امازون کې نه وي، او مونږ به دا پروډکټ څنګه لګو او څنګه به امازون کې ریډي کوو مونږ دا پروډکټ. دا طریقه مکمله مونږ تاسو ته ښیو انشاءالله. اوس به لنډ لاړ شئ تاسو اوډر ته. اوډر کې به مینیج اوډرز دانې به کلیک وکئ. دانې مو چې کله کلیک وکړو، دلته اوس تاسو کتلی شئ مینیج اوډرز. دلته اوس څلور آپشن دي. دلته اوس ګوره پینډینګ اوډرز، دلته انشپډ اوډرز، دلته کینسلډ اوډرز، دلته شپډ اوډرز. اوس پینډینګ، اول به راشو پینډینګ ته. پینډینګ هغه ته وایي چې کله کسټمر اوډر کوي یا د 1000 په کریډټ کارت کې یا ډیبټ کارت کې څه مسله وي، کسټمر لګیا وي اوډر کوي خو هلته د سره په کریډټ کارت کې یا ډیبټ کارت کې څه مشکل وي، اوډر نه پلیس کیږي. دلته به تا ته اوډر ښایي پینډینګ، خو دلته ته ایکسپټ کولی نه شي اوډر. کله چې د امازون طرفه هر څه کلیر شي، هر څه صفا شي، پیسې امازون ته ورسیږي، نو ډایرکټ به د پینډینګ نه لاړ شي اوډر انشپډ ته. دلې به لاړ شي انشپډ ته، نو بیا ته اوډر ایکسپټ کولی شي. ډېر ملګري دلته اوډر ښایي ورته پینډینګ کې، خو کله چې لاړ شي د اوډر ایکسپټ کوي نه ایکسپټ کیږي. نو هغه مشکل څه وي، هغه مشکل یا په ډیبټ کارت کې مشکل وي، هغه یا په ډیبټ کارت کې د پیسو مشکل وي. بس کله چې پیسو مشکل حل شي نو ډایرکټ اوډر دلې راشي. نو دلته تاسو یې کتلی شئ چې زموږ سره اوډر دی څومره 5 غنټې مخکې اوډر شوی دی. او اول مهم څه ده، ته به څه ګورې کله چې تا ته اوډر راشي؟ اول مهم به ته ګورې کوانټیټي، چې څومره کوانټیټي ده. کوانټیټي دته وایي چې څومره پیسز یا څومره کسټمر څومره پیسز دا غوښتې دي، یو یې غوښته ده، دوه یې غوښتې دي، درې غوښتې دي، څومره یې غوښتې دي. اول مهم به ته دا ګورې، ځکه ډېر خلک داسې وي چې اوډر ورته راشي بس ډایرکټ لاړ شي ایکسپټ یې کړي، دا نه ګوري څومره کوانټیټي دي، څومره اوډر راغلی دي. نو اول به ته دا ګورې. اوس که تا غواړې چې اوډر ریډي کړې نو څنګه به ریډي کوې؟ اوس دلته یو مثال، اوس تا ته دلته 11 اوډرونه راغلي دي، نو ته چې هر یو بېله ایکسپټ کوې نو تانې ډېر زیات ټایم لګي. نو که ته غواړې چې په یو ټایم ټول ایکسپټ کړې نو دلته دا ګورې چپې طرف ته دانې به کلیک وکړې، دلته به هر یو اوډر نه کلیک وکړې، دلته به راشي بیا کنفرم شپمنټ، نو ټول اوډر به ریډي کړې. که غواړې چې یو اوډر ریډي کړې نو هغه هم سیم طریقه ده، ډېر اسانه طریقه ده. لاړ به شي ښي طرف ته، دلته ګورې کنفرم شپمنټ، پرنټ پیکیجینګ سلیپ یا کینسل اوډر. نو ملګرو تاسو یې کتلی شئ چې دلته زموږ سره اوس فی الحال دوه اوډرونه دي. نو دا اکاونټ ما تقریبا څو ورځې مخکې تاسو په وړاندې جوړه کړې وه، دا امازون اکاونټ. نو اوس تاسو یې کتلی شئ زموږ سره فی الحال دوه اوډرونه دي. نو دلته اوس تاسو ښي طرف ته لاړ شئ، ښي طرف ته یې کتلی شئ چې یو باندې لیکل دي د یو اوډر اول اوډر باندې لیکل دي چې کنفرم شپمنټ، او د دویم اوډر ته لیکلی دي چې سکیجول اوډر، پرنټ پیکیجینګ سلیپ، کینسل اوډر. نو دا کې څه فرق ده دا به زه تاسو ته ښیم. دلته اوس وګورئ ایکسپیډیټډ ډیلیوري، دلته وګوره سټینډرډ ډیلیوري. نو که تا ته راغلی وي اوډر او تا ته دا شیان ښیي کنفرم شپمنټ، ایکسپیډیټډ ډیلیوري، نو دا کې امازون ایزي شپ نه وي کې، دلته خالي سیلف شپ وي. مطلب دلته به ته دا اوډر په خپله وړې، دا امازون نه ته وړي. نو چې راشو دویم ته دلته وګوره
دلته سټانډرډ ده دا کې سکیجول order دلته به امازون ایزی شیپ هم وي سیلف شیپ هم وي مطلب امازون یې هم وړه شي که ته امازون انتخابوي نو امازون به یې وسي که ته خپله یې وړې نو خپله یې وړی شي خو د اول کې چې کوم د کنفرم شپمنټ کې دلته خالي سیلف شیپ ده مطلب ته به د order رسوي کسټمر ته نو راځو چې موږ به د order څنګه ریډي کوو نو لاړ به شو سکیجول order نه به کلیک وکړئ سکیجول order دا به انشاءالله زه تاسو ته بله ویډیو کې ښایم چې دا به څنګه موږ جوړوو نو را به شو دلته سکیجول order نه به کلیک وکړو دا هېڅ هم به نه وایي دا به انتخاب کړئ سکیجول order دا چې کله انتخاب کوو دلته تاسو کتلی شئ چې زموږ سره اوس پیکیج ویټ مطلب زموږ دا پروډکټ څومره وزن لري نو دا به موږ ته پته یې اول نه یا که ته پته نه وي نو پروډکټ وګورئ په پروډکټ باندې لیکلی وي څومره ګرامه ده څومره کیلوګرامه ده نو دا زموږ پروډکټ چې اوس کومه ده 480 ګرامه ده دا اول نه موږ ورکړي وو او بیا چې راشو پیکیج ډایمنشنز ته پیکیج ډایمنشنز اوس دلته تاسو کتلی شئ چې لینت ویډت هایټ اوس دلته موږ که غواړو چې نوې انفارمیشن ورکړو نو دلته به اوس موږ دنې کلیک وکړو انټر نیو پیکیج ډایمنشنز خو نه موږ سره اوله نه دغه شته که تاسو دا نه پوهېږئ چې لینت څه ته وایي ویډت څه ته وایي هایټ څه ته وایي نو لاړ به شئ ګوګل ته ګوګل کې به ټایپ کوئ پیکیج چې کله مو ټایپ کړو پیکیج ډایمنشنز ته نو لاړ به شئ ایمیجز ته دلته اوس تاسو کتلی شئ که غواړئ چې د پروډکټ هر څه معلوم کړئ دلته اوس وګوره دلته اوس وګوره هایټ د پروډکټ هایټ دلته اوس وګوره ته چې کله کسټمر ته پروډکټ لیکئ نو د کارټون کې به بندوئ یا به بل څه کې یا کاغذ کې نو دلته اوس وګوره هایټ د پروډکټ هایټ څومره دی ویډت پلانوالی څومره دی لینت اوږدوالی څومره دی نو دا به د هر څه اوله نه تا سره وي نو لاړ به شو واپس خپل ځای ته نو دلته اوس زموږ سره لینت هم شته 20 سینټي میټره دی ویډت پلانوالی هم شته 60 او هایټ هم شته اوس به لاندې راشو دلته اوس وګوره تاسو ته ما ویلي چې دلته به تاسو سره دوه اوپشنې وي دلته وګوره هینډ اوور میتھډ دلته اوس وګوره schedule drop off I will prepare the package and I will drop it off at the courier location مطلب زه به د پیکیج ارڅه پیکیج ارڅه او کسټمر ته به زه رسوم او دویم وګوره schedule pickup I will prepare the package and I want Amazon to pick up the items from my location مطلب زه به د order ready کم او زه غواړم چې امازون زما پروډکټ یوسي کسټمر ته نو دا دوه کې چې کوم یو انتخابوي نو بهتره دا ده چې تاسو دا یو انتخاب کړئ امازون ځکه order بیا نه لیټ کیږي نو زه اوس دا انتخابوم schedule pickup که دا دې انتخاب کو مطلب ته به خپله بیا پروډکټ رسوي هر څه به کوې خو دا کې به پروډکټ ته ریډي کې نو امازون ګاډی به راشي ستانه به پروډکټ یوسي کسټمر ته به ورسوي نو کله چې موږ دا انتخاب کو نو دانې به کلیک وکړو ګیټ سلوټس دلته اوس وګوره دلته وګوره پیک اپ سلوټس دلته اوس تانه پوښتنه کوي چې پیک اپ ډیټ ته کوم تاریخ نه غواړې چې ستا امازون ګاډی راشي او تانه پروډکټ ویوسي دلته به ته پروډکټ سلیکټ کړې موږ ورته وایو چې موږ مطلب سبا ته غواړو په نن تاریخ او کوم ټایم باندې ته غواړې چې ګاډی راشي لسو سبعي لسو نه تر 2 بجو پورې که 2 بجو نه تر 6 بجو پورې نه موږ دا انتخابوو او دلته اوس تاسو کتلی شئ دلته دا ډېر ضروري ده ټوټل ایزي شپ فیس مطلب امازون به څومره تانه فیس اخلي د ډیلیوري فیس نو زموږ نه اخلي 14.15 نو که دلته ستا پروډکټ ډایمنشن زیات وي پروډکټ ستر وي او وزن یې هم زیات وي دلته بیا ستا فیس زیاتیږي نو دا ستا په ډایمنشنز او ستا په ویټ سې اړه لري څومره ستا پروډکټ دی که وړوکه پروډکټ وي نو دا فیس یې ده 14.15 نو موږ اوس دلته وایو schedule pickup دلته اوس وګوره order ready شو order place شو دلته اوس دا ډېر ضروري ده کله چې امازون ګاډی راشي هلته
باید ستا په پیکج باندې یو کاغذ وي، هغې ته وایي لیبل. نو به مونږ کوم ځای نه اخلو؟ دلته دا وګوره پرنټ، دا به پرنټ کوي. تاسو دلته اوس تاسو یې کتلی شئ. دا وګوره دا لیبل ده، دلې کسټمر هر انفارمیشن کوي، کسټمر نامه، کوم ځای ته یوسي، دا برکوډ دي. نو دا به ته پرنټ کې او دا به ستا په پروډکټ مخکینی طرف نه وي چې بریښي، بهر نه ښکاري، ځکه دلته بیا امازون سکین کوي. دا به بهر کې کړې ده، دا پیپره چې کومه ده دا به بهر کې کړې چې ښکاري. نو که کارټون وي کارټون یې بهر ولګوئ، که یو داسې کیس وي پلاستیک بیگ وي نو ان هم تاسو بهر نه لګولی شئ، دا باید لازم بهر وي دا پیپره. نو موږ اوس څه کوو؟ دا سیو کوو، دا به سیو کوو، بس همدومره ده. او دا چې کله سیو شي دلته اوس وګوره دا سیو شوه. نو اوس به بیا راشو واپس مینیج اورډرز ته. دلته اوس تاسو وګورئ زمونږ اورډر دلته نه لاړو، اوس به مونږ ځو کوروبای شفټ کې. دلته اوس وګوره ویټینګ فار پیک اپ، کله چې ګاډی راشي ستانه آرډر واخلي دلته به ولیکي order picked up، مطلب ستا order امازون سره ده. کله چې کسټمر ته ورسیږي نو دلته به ولیکي delivered. نو بس دغه ده. که ستا نه هېر شوي وي چې پیپره دې نه هېر شوي وي، پرنټ دې نه وي، نو ته دې ځای نه هم پرنټ کولی شې، پرنټ پیکینګ سلیپ، نو هغې هېڅ مشکل نشته. بس ملګرو دا د FBM order په باره کې ده. خدای دې وکړي چې پوه شوی وای، که پوه شوی نه وای نو لاندې